بسم الله الرحمن الرحیم زمونږ هیومن رائټس ټیم دی واقعې نه چې کله خبر شو مونږ سره ډولفن ایان تاسو ټول پیژنې هغې سره چې کوم زیاتې شوې دي د هغې ویډیو چې کومه وایرل شوې ده هغې حوالې سره مونږ دا غوښتل چې مونږ دوی سره کینو د دې دا مسله ده مونږ دوی سره ودرېږو او مونږ ته د هډ آفس نه سټریکټلی دا هغې انسټرکشن راکړ چې تاسو به ځای هغې سره به کینئ او چې کوم ځای کې هغې ته مسله وي که هغه ایف آی اے آفس کې وي که هغه پولیس کې وي که هغه هر ځای کې وي نو تاسو به دوی ته هیلپ ورکوئ مونږ تاسو له راغلي یو او مونږ ته دا ویلې شوي دي چې ستاسو مدد وکړو تاسو مونږ ته لږ شان دې دا ووایه دا کس چې دا کوم تاسو دا ویډیو وایرل کړی دا څوک دی تاسو څنګه پیژنئ لږ مختصر شان او دا د شبکه در میا کلی دی میا کلی کې پاتې کیږي او دا چرسو سمګلینګ مګلینګ دا کار کې پودر وغیرہ خرڅی کنه بار ملکونو کې او د سی خلکو له چرس ورکی او غلاګانی کوي مطلب ګن پوینټ باندې خلکو نه چانه ټوپک والا چانه سوا لکنه او سر د دې غا پروګرامو دیوی زموږ پروګرام زموږ پروګرام لراشه نو زموږ کار د دې زموږ پروګرامونو له زور ازو زموږ ته پته نه یا خبره چې نو موږ چې لاړو نو دی چې کله کلی ته موږ خپل بوټو شپ قدر میا کړی ته موږ لیدلې هم نه وو او چې موږ لاړو نو دی هلته کې چې دی ټوپه کې تمانجري ما سره بل فرینډ و ما سره دو زما کار والا وو او هغه چې کم دی زما فرینډ نیم ویډیو کو ما نیم ویډیو کا د په زور وکتا سنم زه وختونونی ولا مزه خو یې بوتل ما ما ته ویښه ودا او با سا ما سره ویزه بس لکه خپل کارم کوم ویډیو بدن کوم خو هغه خبره چې هغه لګلاندې د سې لک انفټونو بس پاره وجه چې کم دی او اغي ماته سویلې نو شو ولته کې چې کم دی تور ته آرام و زم دومره هایپر کوم لازمی خبر دا هم لګ ډیر دغه نو هغه چې کم دی بس مال دا ویډیو وکا او چې بیا ما دا دم کیرا کتا اف آی آر کو کتا دا کو زبتا ویډیو شیر کما نو زه سوا جوان غلی ما هغه زما د فیملی مسله وا او چې زما خبره فیملی مسله ختم شو نو ما دې کس خلاف اکشن واغستو اکشن نه پس چې کم دی ضرور ما سره سٹام باندې لیکلو کو چې لکه دې مستا ویډیو نه وایرل کیتا نه په پیسې نه غواړي نو د سر چې کم زما یو زل روغه او شوا او بیا چې کم دی واپس رو ته به مونږ نه دزم کولې د به مونږ جديده ته کې راتلو خبره زمو په ډیره تاسو بهر نه وګوره ټول سورې سورې زمونږ ډیره د بدزم کولې او دې ته مانه پروګرامونه نه کې ما سره ټول هر سب چټ هر سب پراته دي ثبوتونه پراته دي چې دې کې نو د بیا لاس ټایم مال دا موږ درنه وې ستنه د ما ته ویل شي په درنو باندې کار نه کیږي او ته درنه ورکو او ویډیو هم درزه شیر کوم د مطلب مین بنیادی مقصد دا چې دا د ما سره ملاویږي او دا د ما سره چې دا د ما سره شپې کې یو داسې کې نو زو سره شپې مې نه کوم او نو سره ځا خبره غلط تعلق ساتل غواړم کنه نو دا کسته دا اوس یو میاشو شو جیل یو میاشي جیل کې تیر کا های کورٹ کی ضمانت ولور کو اغم چې د تاریخ وو مونږ لا نړو زمونږ سم مسله و نو هغه د ضمانت ملو چې چاغي څنګه ته 12 ورځې پس دې زما دا ویډیو شیر کا او دا چې څنګه وروته نو مطلب د داتا ټریټ در کوم دمانه مخ کې له ټریټ راکړي د سر ما سره پراته دي ویډیو د شیر کوم او ویډیو د شیر کوم سره موبایل کې سره پراته دي